السلام علیکم ګران دوستان، امید یم ستاسو ټول روغ جوړ یاست. مرګرو په نن ویډیو کې به زه تاسو ته هغه تیره ورځ د شپږیزې ډرافت ترسره سول لوبغاړي واخیستل سول. په دغه کې خو خیر ډېر زیات لوبغاړي واخیستل سول، خو اوس هم داسې لوبغاړي دي چې په دغه کې نه دي اخیستل شوي. زه به تاسو ته ووایم چې په کلونو کلونو د افغانستان په داخلي کرکټ کې لوبې ترسره کړي دي. دغه یو لوبغاړی ریاض حسن نومېږي، ډېر زیات مشهوره لوبغاړی، ډېر ښه لوبغاړی هم ده، او دې نه علاوه نور ډېر ځوان لوبغاړي دي. او همدغه میسیجونه کوي بیچارهګان، دغه کوچز ته میسیجونه کوي، ځکه سفارش نه لري او استعداد ښه زیات لري او سفارش نه لري، او په کلونو کلونو په افغانستان په داخل کې لوبې ترسره کوي. کانټریکټ هم نه یې ورکړي، یعنې بیخي پیسې نه ورکوي. همدغه شپږیزې ته په تمه ول چې موږ به په شپږیزه کې واخیستل سو چې دغه وار ته په کې اته ټیمونه دي. شپږیزه کې اته ټیمونه دي. تېره ورځ ډرافت هم ترسره سو، ما تاسو ته لوبغاړي وښودل، خو دغلته زه کریم صادق ته حیرانه پاتې یم چې ته دومره سترګې دي، یعنې داسې واورې داسې راځه، دلته پیسې دي، بیا پیسې ورکوي، زر ځان ورسو. زه درته حیران پاتې یم، دا خو شل واره که دېرس واره ریټایرمنټ یې واخیسته، نو دا بیا په کومو سترګو باندې دوباره کرکټ ته راځي؟ نو دغسې کسانو باید موږ او تاسو وپېژنو چې افغانستان کرکټ دې دغسې کسانو له وجې نه دغسې بدنامه څه په شرمو باندې وشرمېده، او په غوړ کپو کې د همدغسې کسانو په وجه باندې موږ همیشه شرمېدلي یو. دا وګوره اوس دغه د بل ځوان هاکي وخوړه دغلته، دلته وګوره چې دغه د ځوانان بیچارهګان خو نه دي اخیستل شوي. دلته چې کوم هماغه تجارانو پیژندل راپیژندل سفارش یې لرو دو هماغه کوم ټیمونو کې چې دوی اخیستلی دي، هماغوی په خوښه باندې دغه لوبغاړی اخیستلی. کریم صادق صاحب هم په دغه کې خرڅوی ده، چې دغه ته دما ډېر بس تاسو خپله قضاوت وکړئ. نو موږ خو بس همدغه وس رسیږي چې موږ د دوی خلاف خبره کولی شو. موږ وایو دغه دولت بدل سول، د طالبانو دولت راغی، کرکټ کې به اوس شفافیت راسي. و دلته که موږ وګورو هماغه زړه کیسه اوس پورې روانه ده. که د ما ویډیوګانې دغه د طالبانو کوم مشران چې کوم دی په کرکټ باندې څوک پوهېږي، دغه باید نور بېخي را کرکټ نه ورک کېد. هغوی دا وګوره د څومره ځوانانو حق یې وخوړه، څو واړه ریټایرمنټ یې واخیسته. کله یو شي ته سوچ کوي، کله وایي چې زه خدمت کوم افغانستان ته، کله وایي بیا شپږیزه چې راغلله دلته بیا د ریټایرمنټ نه به دوباره کرکټ ته راغی چې څه واورېدل. او دا په بی کټګری کې اخیستل شوی ده، تقریبا 280 دي که 290 زره افغاني پیسې ده ته ورکول کېږي. یو خبره خو دغه ده، بله خبره به زه تاسو ته وکړم چې دغه کې دغه یعنی دا کریم صادق ګوره بی کټګری کې خرڅوی ده، او کیس احمد غوندې لوبغاړی په ډی کټګری د سی کټګری کې خرڅوی ده، چې د هغې 90 زره افغاني پیسې کیس احمد ته ورکي، او کریم صادق ته 3 لکه تقریبا 3 لکه افغاني پیسې ورکول کېږي. خو دلته اوس که راسي دې ته بیا موږ څه ووایو. او بر احمد شاه غوندې لوبغاړي ته ګوره 90 زره پیسې افغاني ورکول کېږي. او احسان الله جنت هغه نوروز منګل به تاسو ښه پېژنئ، اوس هم د افغانستان کرکټ بورډ کې همداسې بس کوم وظیفه لري که څه لري، بس هلته همدې پیسو لپاره بس هغه لپاره په تعلقات باندې هلته ناست ده. احسان جنت ته بس په آیکن کټګری کې خرڅوی ده، 3 لکه ټول نه قیمته به یې باندې خرڅوی ده. 3 لکه که څومره او 3 لکه 80 زره افغانۍ وي که څومره، ولې آیکن کټګری ټول نه، یعنی رشید خان او احسان الله جنت دغه دواړه په یو کټګری کې خرڅوي دي. او د احمد شاه غوندې لوبغاړي یا کیس احمد یا ضیاء الرحمن شریفي غوندې لوبغاړي چې تاسو یې خپله پېژنئ، هغوی په 90 زره باندې خرڅېږي، او دغسې میراثي په 3 لکه باندې خرڅېږي. نو دغلته بیا د هر چا څوک چې په کرکټ باندې پوهېږي هغه ډېر زیات خفه کېږي په دغسې کارونو باندې. نو دغلته به زه تاسو ته ووایم چې اوس هم د افغانستان کرکټ کې ښه مکمل سفارش روانه ده. زه خو خیر دغلته آفتاب عالم هم تاسو وګورئ، هغه هم په ګولډن کټګری کې خرڅوی، هم سفارش باندې اخیستل. شاپور زدران ته وګوره چې ټیم هم اخیستلی، او بیا هم د ټیم کپټان ده. نو دغسې ګډوډي روانه ده، خو زه خیر بیا که موږ راسو دلته دغه شپږیزه ده، خو زه په دې باندې ډارېږم چې دوی ورلډ کپ کې دغه میراثیان را نه ولي. که ورلډ کپ کې دغه میراثیان راغلل، دا خبره یاد ساته چې دومره بدترینه ماتې به افغانستان وخوري په ورلډ کپو کې، نو تاسو به بیا حیرانه پاتې. زه تاسو ته اوس نه دغه خبره کومه، څنګه چې کال 2019 ورلډ کپ کې خو موږ وړ نه واړه لوبې بایللې، ولته خو یو هغه تمریناتي لوبه چې ګټلې وه پاکستانه، هغه هم ښه وسې دغه پریکټس لوبه خو هم ګټلې ده. بعضو به ویلې چې موږ پریکټس لوبه ګټلې ده، او نورې که دا مو هم بایلې هېڅ خبره نه ده. خو که دغه ورلډ کپ کې دا میراثیان راغلل، تاسو وګورئ دا تمریناتي لوبه به موږ ونسو ګټلی، او بدترینه ماتې سره به مخ کېږو. نو د موږ همدغه دا کرکټ کې څوک دي، دغه د افغانستان دولت له خوا نه دي که څوک په کرکټ باندې پوهېږي، دغه سفارش په فارش دغه نور باید ورک کوي، دغوی باندې جدي اقدام واخلي، دغه زر تر زره د کرکټ نه بو ورک کوي چې دغه ځوانانو حق هم خوړل کېږي. او دا داسې خلک دي چې دوی سره نه دي افغانستان غم ده،
نه د کرکټ غم د ورسره بس د خپل د جبونو غم د ورسره دغه کریم صادق شرمیدلی ته ته وګوره چې د په همدغه کرکټ کې څومره پیسې پیدا کړلې او بیا هم دا وګوره په دغسې اساس وخت کې چې هلته افغانستان کې غربت څومره زیاده او غریبانان په افغانستان داخل کې لوبې ترسره کړي همدغه شپږیزې ته بېچارهګان په تمه چې موږ به د شپږیزه کې ولوبېږو دا بې شرمه سړی هلته د هماغه ځوان حق خوړلو لپاره هلته کابل ته تللی ده او هلته سفارش یې خپل جنګولی ده او په درې لکه که دوه لکه اتیا زره افغاني پیسو باندې اخیستل شوی ده په شپږیزه کې نو دغه کارونه دې ما نه خوښېږي حق باید موږ تاسو ووایو او دوی باید که چا زور ورباندې رسېږي زر تر زره باید دغه د کرکټ نه خو یې بیخي ورک کړي دغوی نو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریک کړي او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.